بيزنانب يسوع على تمدى مسألة اللي تفسيري ذكركم جي خبي بوش يو ياخد الزنانب دوادن مخي مري يو آغا الزنانب جي دوادن مخي سشوا مرشو وادي وادي شوي ندو مرشو توي ما آغا الزنانب دا جي خاون ولا تلاك ورکره دي او مرشوا وده بالخاون سلي وادو ورکو دري ما آغا خزا دا چو وعده شوی دی خو خاونی جنت تلا نده یاده که ده دری من کمه بده وعده شوی ده خو خاونی جنت تلا نده لر جهنم ده دم بغیر ده خاون نپاتی شو سلورم وعده کرده دی نخز وعده شوی ده وعده نباد مرد شو بینزم آقا خزه ده چی خاونی مړ شو او دا د هغې نه بعد پاتې شوه بغیر د خاون نه د مرګه پورې شپږمه هغه ښځه ده چې خاون یې مړ شو دا راولګېده د هغه د مرګ نه بعد یې بل مېړه وکړو بل خاون یې د شپږ قسمه ښځې دي څو قسمه شپږ کومه ښځه چې د واده نه مخکې مړه ده دیتب اللہ سبحانه و تعالی و دغ مؤمنان و سرو کی کمچی جنت تزی دنیا والو کی کمچی و جنت تزی اللہ بول داغوی نیو خاون ورکی حسین مسلم کی حدیث تے ما فی الجنت اعزب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی اعزب نشتی یعنی بیواد خلق بنی نوز دا خزی چی دا وادن مخ کی مرد دیتو پی جنت کی خاون ملی آغا خزه چی مرشوه خاون ولا تلاک ورکره خاون دزن جدا کرد او بیا واپس نکره او دا مرشوه دیتا مون خاون ملاوی دریو من کم ووی چی خاون وصل جنت تا لارنش دیل بمال لیو خاون ورکره سدورم من دا ووی چی او خزه دا وادشوه او مرشوه خزه ده یوسری تو وادش و عمرش و ندم داده که خاون د پاردا اگر خاون بول الله ورکی نکم نشید عمرشی این زم کم خزه ذکر کرد آقا چیو خزه ده خاونی مرش او دید اگه ده مرگ نباد بل واده ولو کو او ده مرگ بول ده قشان و ندم داده که خاون سری کم چی مرشی ده به جنت که بول الله ورکی شپګه موږ ذکر کړه هغه ښځه چې خاون یې مړ شوی دی او دې د خاون د مرګ بعد څه جل وکړو بل مېړه یې وکړو واده شوه نو دا به د اخرني خاون دپاره وي اکثر دې سوال هم راځي وایي چې ښځې دوه خاوندان وي دنیا کې دوه خاوندان معنی ده چې مخکې د یو سره و بیا بل ته واده شو یا درې یا څلور یا زیات یا کم دا به جنت کې د چا سره وي نو جواب یې دی چې دا به د اخرني خاون سره وي د چا په نکاح کې چې دا وه خو مړه شوه یا اخرني نکاح چې د چا سره دې کې صحیح روایت راغلی دی شیخ الباني راوړلی په سلسلة صحیحه کې المرأة لآخر أزواجها ښځه به په جنت کې د اخرني خاون سره وي ځکه حذیفه رضی الله عنه ثابت دی او ابو الدرداء رضی اللہ عنہم ثابت تھی کیا گوی خبلو خزو تدا نصیحت کرو کوئی کتا گواری چی جنت کی ماں سر ملگری شی نو چی کل زمر شم نو زمان در مرگ نباد ببل خاون نکی تکی چی منگ اولی دری در پیغمبر نا چی خز بدا آگا چا در پارئی چی رچا سر آخر نی نکاو اس پوشو بودی مسئلہ کم ویخ دیگه و پوشی چی اسی ناشی گوری او خبر اکی سوچ نکی این آقا بوس موری باین نیدی پوا انتا پتلی ای گیر خدل تیو فایده ده جنازی موچی کل سڑه کری و دعاگه نواری اونگا خلکو تو یو دعای ها ده بایی که ده اشکال نرازی کم دعا
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وزهرنا. او باي کې دې مړي د پاره سره دعا نشته، سیر د دعا جایز ده، د مړي د پاره خو پکې خاص دعا نشته. تا خو یې له میت نه یاله زه مړي وکړم، ټول مړو ته یې دعا وکړه، د دې پاره سره نه دي یادي چې د دعا ګانې. بل دا چې اوس یو جنازې په 8 سیکنډ کې کېږي، او یو جنازې په 13 سیکنډ کې کېږي، په دې کې به ته کمه دعا وکړه. دا بل شکر وباسي چې اللهم اغفر لحينا ته دې پرېږدي. بچی تا ڈزر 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 ضرب ختم کی اولا سوچت کی جو پدی جنازی کی دی کنزی نہیں کوری جو اس لا سوچت ہے دگا پدی لگو دکڑی ہو جو خلق ہو دو آگا نے وقتی لی رکھا ہے حال تا اگا لا سوچت کی اندر طول تا خیری لا سوچت کی طول پیدا سی لا سوچت کڑی ہو دا زمانگا اصل کی دا دا کوشش دیری دا اکثرو مخلصی نه آغا چی دا ہوئی بس دکی تا سوچ دی چی سوک نوی نی بس بلتا چی سنگ دا پلار پا جنازے کی ہوئی او دا رور پا جنازے کی بیچی ورشی تا زیت چی کرنا چی کسا برا ہوئی دیر اگرنا ہوا دنگی جیل تا آغا چاچی مڑا شیو دا پا دیلی دیلی دا حکم پا رہ دیگا نا او سو تر آئی دی دیر اگرنا ہوا مطلب دا چی لگے زبکی ہو مگو رہے دیر مزیدار پرو تو مطلب دے چی زوم گو رہلتا الیکا اولی رہ دے اللہ اولی دے کنا ویو اللہ اولی دے بس خبر خد مشو اللہ اولی دے خبر خد مشو کزیر آگے مثال کا کس تنا تپوس گو چی ملگرے دے اخبالوان دے رتر آگے لے ہو زوم اصل مقصد آگا دانے چی تدلے دا جواب ہوگی جاو زوم مقصد تجا دے تلے آگا بدا اللہ در زیادہ پارا سی نو دے تو آگانی من عوام و تغریبان و تنی دی آدی وزکا الحمدللہ زمانگا سلفیان چی کم ملگری دی او منگ سلفیان دے زمانگ معشومانا و تم دے دو آگانی آدی شرطیان زمانگ معشوم چی تو یورا اولی سلار کی روان و تے دو آگانی ذکر کر جمعہ تے چی ننوزی سبا باتو شورو کی جمعہ تے چی ننوزی سبا کی جامام تے ننوزی سبا کی باتروم چی ننوزی سبا کی سبا وے جنازی کی بسے وے مانزی کی بسے وے دوم را دو آگانی برا تو اوہی چی آگا با ابرائی نام شیخ الحدیث تم نہیں آئی جی اتبا ہم نہیں آئی جی یہ دعا دے پائی کی دے گی وَعَبْدِلْهُ زَوْجًا خیرم من زوجی دا خود نارینا دا پارا سیشو لکه اوس یو سړی دی مړ شو او ته دا ووایي چې الله دله د دې ښځې نه کومه چې دنیا کې ده د دې نه ولس ورکړه بهتر ولا سړي دپاره خو صحیح ده که چې اوس یو ښځې وابدلها زوجا خیرا من زوجها او یا الله دې ښځې له خاون ورکړه بهترین د هغه خاون نه چې کوم و دلته اشکال راځي یو دا یو کس ما ته دا ویلی شي چې دا ښځې خو د سره لا خو واده شوي نه ده او ته په جنازه کې وایي چې ښه خاون ولا ورکړه دا کم چې و خاون شتي نه نو ته څنګه وایې الله ته چې الله د دې خاون له غوره ورکړه او خاون نشتي نو جواب دا دی معنه دې دا ده چې یا الله کم خاون چې که چېرته دې دا واده شوی وی کم خاون چې به دې ته میلاوېدې یا الله دا هغه نه ولغوره ورکړه صحیح شو دویم نو ده دی خوی خواهن شتی یه سره ما توریش تلک سات مخیوی چی او خز مرش و خواهنی و نو ده خز بده چه سری بجرد کی نو ده که خواهن سر بده نو تخو ده دو آگانی که چی یلا دادن ولا غور ورکا نو ده سنگ ده دعا دلتا دیسی شو ولتا مسئله دیسی شو نو جواب داده غوروال دې ته نه وایي چې لازم به دا سړی بدوي غوروالې معنه دا ده یا الله داسې خاون ولا ورکا یا کوم خاون چې به دته دې ته میلاویږي خاون خو به دته میلاویږي که بل پرس دې جنت ته لاړله خاون خو به دې میلاویږي نو یا الله که دې ورسره میلاویږي خو دې غوره که د دې حال نه په کوم حال چې دې په دنیا کې دی صحیح شو
د کوزي سړې د دنیا کې خوې سره خوې بل وران دي ګډ وړ دي او الله جنت بوته ته دا ویجی یالا دا خزه د کوم په نصیب کې چې دا خاون دي دا خاون ولا خم مزیدار کا اخلاق ولا بهتر کا لازم نجي اشخاص وبدلي كلا اوصاف بدلي دو بارم د دواګان وخته کی ورسیدی بګنا دا مسله ته ما د خپل ځان نه ذکر کړه دا فایده او دې مجلسونو کې چې کینه یې کړه زه بار بار دې ملګرو ته دا خبره کوم چې ګوره دا مسلې زه په کروڑو باندې نه خرڅو یو کس را پوښتل چې ما ته دا وایي چې ته دې زه دلې یو لاکر در کوم دا مسله به ما نه خرڅه کړه مونږ په لاکر نه نه خرڅه کړه لکه او په کروڑو یې نه خرڅه الحمدلله او مونږ سره ډېر قدر دی تیر قدر دی مونږ سره چې څوک د دین قدر کوي او قدرمني د هغه سره به قدر وي دې چې پاله اسانه ته واوري دا څومره اوږد تقسیم ماته وسته وي ښځه یو داده او یو داده او یو داده او بله داده دا چې مړه شو داده او دا چې مړه شو داده او بیا د دعا ده او بیا دغه ستا څه خیالې چې دا یو کتاب ما سره کور کې پروت دی ټولې مصرې به یې کشتي یو کتاب دی دې پسې وخت لګي په دې پسې به کتابونه ګوري په دې پسې به محنت کوي په دې پسې به منډه وهي بدي بس هو مال لگے بدي بس هو بدل لگے بدي بس هو وقت لگے اتو ہی خبر بھی کیتے بس ایک اور جو قسمہ دے ٹری گڈو ویشے سے دتے جی کب درشوں نے کہ کہ تے کتاب ما دے اولی بس تے سر ہے لے لگے دار سی یو کتاب گلی گلی شی یو سے ٹری گئے ما تا بدی سی دے دا ہو جدا جدا مسئلے میں نہیں تفسیر زال درشوں نے دی دا حدیث زال دی سوال جواب زال دا کہ دا خیر چے تے سر کور کیو کتاب پروتے او ځان لیده مکتبی نه راوړی د بازار نه اوس هغې تنډه لګولې ده ولي یې دین بیانې که دې چې په یو کتاب باندې سړی مولا کېدی خو بیا ټولو پیدا کوو یار یو به ځان له په هر جومات کې به ځان له درس به روان وي د پلاني شیخ صاحب نن سبا خو نوي نوي شیخان ډېر راوځي که د پلاني شیخ صاحب درس دی د پلاني شیخ صاحب درس دی الله یې زموږ په حال رحم وکړي مقصد ته خبرې دی چې دې مسلو قدر کوي د ورو سوال کړی چې سړی خپل نکاح په خپل تړلی شي کنه جواب بالکل تړلی شي شریعت په یو ځای کې دا قید نه لګولی چې دا به لازم مولی شي راولي او مولا په دې راولي زموږ د قوم دا حال دی چې نکاح خو پرېږده د خپل پلار جنازه مې شي کولی کولی شي نشي کولی او چې کیری به دې مولی هرمشي مولی ملاکت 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 او پلاری مړ پروت به څوک پکې نه دومره د سړي زوی خو پکې به دومره نه دومره غیرتي خو پکې څوک نه چې ورمخ کې جوسو کی ها جنازه کی خو دینی طبقه به څه خبرې کې بدره دی وای شپکی وای بیزه ته کوي وای ورمخ کې څنګه جنازه وکا نو دې به نکاح سره وتړي نو دې دلته سه اوس خلک لازم چاته رجوع کوي مولا ته رجوع کوي دریمه ده چې نکاح تړلو کې لکه زموږ خلک زموږ خلک کې داسې فکر کوي د مشر نه حیا کوي مشر نه څه کوي حیا کوي اوس مشر خپل ځای دې شي واقعا به بشي وو چې کله ما واده کوو کلي کې ومالته نه اراده مې دې شي وو ما یې د نکاح زه خپله به وتړم شي ویلا راول پر ویژه سي ویلا نه کوي اوس زه په خپل تر بیا مې شو چې کومه د بشر نه هیڅ بل وی یو وی جستر کې کلیک وی بل وی جستر کې کلیک وی بل وی بیا نه نو به مولې سي براوست نو هل تاغه مولې نو دینه مې په اسمه دغه جوړ کړی تجارت کنه او لازم بیا په پیسې ورکه او یو شی ورکه او بل شی ورکه هل غرزه غه نکاح بیا په بل طریقه باندې وتړلې شو او مقصدی خبره ده چې سړی خپل نکاح په خپل تړین دي کې سهارج نشته کې سي لګال ته مولي سیب دنه ته پوښ کې کنه چې پلاني ته له دور در کړی ده پلاني ته ته ور کړی ده د څه وي ویتا ته سره ته ته قبول ده کنه ده نو دې به ځان نه دي چې پلاني ته مره د خپل ور کړی ده چې دای نو ویلي او هغه ما دې کړې زما قبول دی دغه جنې چې ته دې دغه نور چې ته دې چې دې نوم دې
ده زمان قبول ده وش يقول مسلم مسنون خطبه دي بكي وإن الحمد لله نحمده ونستعينه او بيدي مهر دي بكي كبياني بيان دي كي تي دمرا مهر شو باخره كي دي ها سوي كي دو اغاني دي والي او بيدي متحين رجي مكي كنا هل تدا چلوم كي كنا بيو متحين طول رجي مكي چاچي نکا تلي دا غلو بيور كي نزبا سر بيدا ناشتا قسي شي